السلام علیکم، زه یم رفیق صادق. تاسو ګورئ مهمن کینګ. ملګرو، دا کومه ویډیو چې تاسو ته د سکرین په سایټ کې ښکاری، نو زه تاسو ته وایم چې دا په کوم مذهب کې جایز دی، دا حرکات په کوم مذهب کې جایز دی. آیا موږ سوچ وکړو؟ صحیح ده، دا د جشن ازادۍ ورځ ده، نو موږ تاسو له دا پکار دي چې موږ داسې حرکات وکړو. موږ تاسو دې سوچ وکړو چې موږ په 14 اګست د چا نه آزاد شوي یو؟ موږ په 14 اګست د هغه چا نه آزاد شوي وو چې چا به دا کارونه کول. موږ به اسلام ته نه پرېښوستو، موږ به مونځ ته نه پرېښوستو، موږ زموږ اذان به نه برداشت کولو چې اورېدلو به. نو آیا موږ له دا اوس پکار دي چې موږ د هغه خلکو کار کوو چې موږ د چا نه آزاد شوي وو؟ بیا خو داسې نه وه پکار چې موږ د هغه چا نه آزاد شوی وې. آیا موږ دا کار کولی؟ نو موږ آزادۍ ته څه ضرورت نه و. موږ او تاسو له پکار دي چې موږ خپله حیا په خپله وساتو، د مور پلار عزتونه نه لوټ کوو، نو د داسې قسمه کارونه موږ نه کوو. نو پلیز، که زموږ چینل چا سبسکرایب کړی نه وي، پلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ، او په خوا کې ورسره د ګنټۍ نشان ضرور دباو کړئ. د بل ویډیو پورې مو په لوی الله سپارو. د خدای په امان.